السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. کله چې موږ یو هوټل ته د شپې دپاره ځو، زموږ په ذهن کې دا وي چې په دې هوټل کې موږ په ارام باندې شپه تېره کړو. خو لیکن په انډیا کې یو داسې هوټل دی چې هلته خلک صرف د مرګ دپاره ځي. د دې هوټل نوم دی ډیت هوټل، یعنی د مرګ هوټل. او تر اوسه پورې په دې هوټل کې د 15,000 نه زیات خلک مړه شوي دي. خو لیکن داسې ولې کېږي، دا به زه تاسو نن په دې ویډیو کې پوه کوم. ملګرو هندوان په یو بل زندګۍ باندې یقین ساتي. هغوی دا وایي چې کله موږ مړه شو نو موږ بیا د یو بل ماشوم په شکل کې پیدا کیږو. ملګرو په انډیا کې یو ښار دی چې د هغې نوم واراناسي دی او دا ډېر مخکینی ښار دی. او هندوان دا وایي چې په دې ښار کې څوک مړه شي نو هغوی ته خاتمه میلو شي، یعنی په دې ښار کې چې څوک هم مړه شي نو هغه بیا دوباره نه پیدا کیږي. او د دې خاتمې دپاره دلته په زرګونو خلک راځي چې موږ دلته مړه شو. او دا هغه خلک وي چې هغوی ته پته وي چې زموږ د زندګۍ دا آخري ورځې دي او د دې د وجې دوی واراناسي ښار ته راشي چې موږ دلته مړه شو او موږ دوباره پیدا نه شو. دلته هر کال د 100,000 نه زیات هندوان د خپل مرګ د انتظار لپاره راځي. د دغه ښار د کنګا سیند په غاړه باندې هر کال د 32,000 نه زیات مړو ته اور ورته کیږي. او په دغه خلکو کې زیاتره هغه خلک وي چې کوم دې ښار ته د خپل مرګ د انتظار لپاره راغلي وي. او ملګرو په دغه ښار کې هوټل دی چې هغه جوړ شوی د دې لپاره دی چې خلک دې ښار ته راشي او د خپل مرګ انتظار په دې هوټل کې وکړي. او دا زیاتره هغه خلک وي چې یا ډیر زیات بیمار وي او یا ډیر زیات بوډاګان شوي وي او هغوی دا غواړي چې زموږ مرګ په دې هوټل کې وشي. دوی ته باقاعده په دې هوټل کې یو کمره ملاویږي چې دوی په دې کمره کې د خپل زندګۍ اخرنۍ ورځې تېرې کړي. او چې کوم انسان 15 ورځو کې دننه مړ نه شي نو هغه واپس د دې ځای نه ولیږي. او د دې هوټل نوم ډیت هوټل دی، یعنی د مرګ هوټل. ملګرو په دې هوټل کې 10 کمرې دي او دې کمرو ته چې کوم انسان راشي نو هغه ته زیات نه زیات 15 ورځې ورکولی شي. که چېرې هغه په 15 ورځو کې مړ شو خو ټیک ده، کنې هغه به بیا خپله کمره پرېږدي، ولې چې دلته ډېر خلک د خپل مرګ انتظار کوي. په دې هوټل کې دوی ځان له کانا پینا په خپله باندې پخوي. او په دغه هوټل کې چې څومره سټاف دی نو هغه باری باری په دې کمرو باندې چکر وهي چې دې خلکو په مرګ کې څومره ټایم دی. د دې هوټل په کمرو کې چې کوم کسان شپه کوي نو هغوی د هر شپې صرف او صرف 100 روپۍ اخیستې شي. ملګرو دا هوټل په 1958 کې یو فیملی جوړ کړی و چې هغې ته به یې تالمیه فیملی وي. او تر اوسه پورې په دې هوټل کې 15,000 خلک مړه شوي دي. او دا هغه خلک دي چې څوک پخپله دې هوټل ته د مرګ دپاره راغلي وو او په دې هوټل کې به یې د خپل مرګ انتظار کولو. په واراناسي ښار کې یو بل هوټل هم دی چې د هغې نوم موکسي بون دی. دا دواړه د مرګ هوټلې په دې ښار کې موجود دي او دا په دنیا کې د ټولو نه مختلف هوټلې دي. امید لرم چې دا وړه غونتې ویډیو به ستاسو ډېره زیاته خوښ شوې وي. که ویډیو مو خوښ شوې وي نو زموږ ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. ملاویږو به په یو بله ښایسته ویډیو کې. د الله په امان.